راته سزانان ما یادوا د سرو شونډو د پاسه سور فیضان ما یادوا چا وختي راته سزانان ما یادوا. So much fun. Great Lakes here in Michigan. Freezing cold today. Couple offshore pits. And what a day. Psyching. Mama Shivadi Puvalladi Rami Khwakhai Umana Daghi Puvalladi Rami Khwakhai Hey Mama Shivadi Dasne khalde patasta hale unay bamikre jine chidana kre kavi aurone wazire shande dasne pe dandasa stop puja jargul tapasar kede da 你别笑，做一个专业的演员吧。ځان به ولمه دا وبه وي په تا باندې کدې خښې کړلې سترګې په بل چا باندې ته بس مینه وپکای د ډېر ښکلی دی پکې نه ښکلی دی وپکای دی ډېر ښکلی دی پکې نه ښکلی دی جانان د نوي کلي مازدي د ثوابي او قصو په لار روانو نو بس خلک دعا ته ناستو دین دعا ته کېناستو نو وایي الله دې وبخښي ښه انسان و چا تپوس ته کوي ته څنګه پېژنې ده ته وایي زما د ډېر ښه دوستي تېره شوه څو پېرې مونږ یو ځای شپې کړي دي نو ما چاته به ورته ووایي وایي غلی شه ښځه مړه ده. دوستانو مشرانو یو ضروری اعلان واورئ زمونږ او ستاسو کامیابي بلکې تمام انسانیت کامیابي دا الله رب العزت په پوره دین کې ایښې ده دا به مونږ کې څنګه راځي او تمام انسانیت کې به څنګه راځي دا غواړي خواري محنت د دې خواري محنت دپاره د باقي مانځه نه پس خبره کېږي تاسو ټول په جمع کښېنئ الله به اجر او ثواب درکړي. یو ورځ داسې کار وشو یو دوه بونیریان په بس کې روان وو چې راکوشو نو یو بل ملګري ته وایي راتېشه وی کلینډر مې دوکه کو ته وایي څنګه وی کلینډر 5 پیرې کری وغوښته وایي ما وله 3 پیرې ورکړه. نو دویم سوال درته ریډي یې؟ ریډي یم. ها دا راته ووایه چې علامه اقبال څوک و؟ علامه اقبال د نجیب اقبال پلار دی. نه ماله لا شپږ کلمې نه راځي زه ایله پرون مسلمان شوی یم او شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخه زه پښتون مسلمان شوی मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर सिदरतुल मुंतहा तू कुजा What's he saying there, Ramiz? Difficult really to translate that. میشه غریبان یاده میشه غریبان یاده ده چپو جبش ده سلنوتینا چپو جبش ده سلنوتینا میش پو جبش کاغذان دیاده میشه غریبان یاده میشه غریبان یاده چاو منے اخوڑے چاو کلے اخوڑے چاہیے عمران جیسا رہنما خیبر پختونخوا
पख्तूनख्वा खैबर पख्तून सब्सक्राइब की पेशावर चैनल और सरा द घंटी बटन मुआ है नूर वीडियो गाने द पारा मेहरबानी शुक्रिया।